په داسې وخت کې اوسې نه تپوسونو کې ستاسو ډېر ډېر لول بره د الله بیا لاندې ستاسو شکریا ادا کوم د شکریا نه فرسټ داسې لول خو دا کورونې ورته ویمه د پاکستان کې بهر خلک دي دننه خلک دي زموږ مسلمانانو ته شکر الحمد د تدمیر نوم دي لکه د ځان احتیاط ښه دی کرونا راغلې ده دا نه دا یو وبا ده موږ به خپل احتیاط کوو چې الله پاک موږ د دې نه وساتي او موږ به ټول دا زموږ ظاهر زموږ خپل صفائی په کار ده د سکول د بچو زموږ چیر دا موږ وسات لکه ځان دا مې ټول تعبیل دی په ټول پاکستان د وړو د لویو او د ټولو افسرانو ته چې یاره بھائی موږ به ټولو کاپریشن کو په دې کې دیو بر سره لاس مینول دا په طریقہ ماسک لگول دا سینیٹائزر دا لکه دا زموږ چې موږ دا د کورونا په دې دغه باندې بچ کیږو نمبر ایک نمبر دو دا چې کومه پی ڈی اے دا او لګېدلې دا لکه دا جلسې جلوسونه کوي دوی ته مو اپیل کوو ځکه چې عوام مه تنګوئ عوام ځکه مه تنګوئ چې دا کرونا مرض دی دا نه عمران لوستې دی نه جرنیل لوستې نه بل لوستې دا د الله تعالی یو خپله وبا ده نو دین دي ته یو مسلمان روز لاړو او دا مړ شي په زرګو خلک دي نو لږ احتیاط تاسو هم کوئ مهرباني کوئ دا جلسې جلوسونه بند کړئ بند کړئ مهرباني کوئ هر سړی پنځه سال حکومت یو ورډینس پاس کړی چې پنځه سال حکومت کوي تاسو پرېږدئ دې پنځه سال ته لکه څنګه چې کتاب په نوم لاړ د لاټین په نوم لاړ د غشي په نوم لاړ د هر څه په نوم لاړ او یو خپل پنځه پنځه سال برابر کړ د شیر په نوم لاړ نو هغوی خپل پنځه سال عمر برابر کړ او کوشش اقتدار یې پرېښود دغه شانتې دی پرېږدئ پنځه سال ورته هېڅکله غږ مه کوئ چې دې دا خپل حکومت چلی ځکه چې ته یو جلسه جوړه کړې د عوامو څونه پریشانی جوړه کړې دا ته هغه زور ور نه کړي دا کرونا راغلی دا وبا ده لکه سرکاري نه سیاسي خلکو نه څه ادارو روستې نه د خپله دا یو وبا راغلی ده نو په دې وجه موږ د خپل سکول بچي محفوظ ساتل غواړو چې دا خو په سکول کې پنځه فوټه کې نشي کېناستې نو دې وجه کرته لږ تعلیم خراب شو دې کور کې میندې کوشش ته وتره کوي پلار والدین صاحب دې کوشش کوي ځکه چې دا بچي د دې مرض نه بچ شي او دا ماسک ته لګي ضرور ځکه چې یو سړی دی ماسک نه لګي دا بدن ته نقصان ورکړي نو زه تاسو ټولو پټو ته اپیل کوم چې خدای ته وګورئ دا دوه نیم کال یې تیر کړ دوه نیمې نور هم پرېږدئ که دا خلک تاسو خوښي کوم تاسو به راولي که دې بیا خوښو دې کسې موږ دې به راولي بل نن هر سړی هوښیار دی د عوامو ته مهم چې خدای خاطر وکړي خلکو پسې نور مګر دی څلور ادارې دي انشاءالله کار رانیولې دي سوشل میډیا پاک فوج سپریم کورٹ آف پاکستان دی دا ادارې رانیولې دي ښه په دې زینب والد دي ټول ښه په طریقه روان دي او صدارتي نظام غواړو جرنیل ته مې وایي چې صدارتي نظام آرډیننس پاس کا موږ ستا سره ټول څلور وڼ سوي ولاړ یو موږ دا نور نه غواړو ځکه د سیاسي خلکو دا ساحل دی مولانا صاحب پسې کنځل کیږي زموږ اسپندیار خان ته سوار کړو چې مهرباني وکړه دا کم سړی چې د کینول دی مرکزي صدر د پزې حیدر خان کینوا بل کینوا ځکه چې دا مولانا صاحب لګي روزانه دا ښه خبره نه کتاب په لاس کې دی کنه چې دی یو بل پسې لګي نو دا پورې خبرې نه پس اسپندیار خان ته سپیشل کوما چې دې په دې حیدر خان مرکزي صدر جوړ کا صوبائی صدر جوړ کا بلور دي کې څوک جوړ کا مهرباني وکا دلته دې کوس کا لګي او چې دوا چې په پاټو پوشي په لکان پوشي په کشرکار کشرانو پوشي په بل اسمبلی والے تم دا سوار کوم او سپیکر تم سوار کوم جرنی سن ته چې په دې اسمبلی کې دیو بل باندې کوم کوئی په دې سیاسي خلکو دا سیو پابندیو لګوي چې دیو بل پر غلطه خبرې کې داغه مطابق په دې باندې جرمانه لګي پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد او پولیس زندہ باد او د کی پی کے پولیس زندہ باد د کی پی کے ڈی پی او بیا د مردان ڈی پی او ڈی اے جی زندہ باد ڈی سی زندہ باد او آئی جی پی زندہ باد